أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. دی سورت سورة المعارج ہوئی. معارج دا د عروج نه ده بر ختلو ته ہوئی. دی صورت کے اللہ د ملائکو د بر ختلو تذکرہ ذکر کئی. نو ټول صورت تا سورة المعارج ویلے شوی. تپوس کڑے ہو یو تپوس کو ان کی پازاب واقع کے دلو. تپوس چار چاکڑی او تپوس اکڑے دے چا عذاب بکل واقع کی گی. اگر گزین مفسرینو داغ سائل تپوس کو ان کی نمونہ تفاسیروں کی ذکر کری دی. لیکن قرآن و سنت کے پدے سے خاص نس نشتا. بسار سوک چی للکافرین لیس له دافع. دا بخاص پا کافرانو باندے واقع کی گئے او نبوی داغی دا پار سوک دفکونگے. لہو من عدد عذاب دا پار مسوک دافع نہیں چی عذاب دفکی. للکافرین کے لام پا ماند علا سرن. علی الکافرین لیس لہو دافع من اللہ ذی المعارج. دا عذاب بواقع کی دا اللہ دا طرف نچ خاوند لوئے دے. ذی المعارج من ذی العلوی والدرجات. خاوند لوئے دے خاوند عظمت دے. دا بداغد طرف واقع شی. نو تعرج الملائکۃ والروح الیہ فی یوم کان مقدارہ 50,000 سنہ. ورگرزی ملائکہ و جبریل علیہ السلام دغی اللہ تعالیٰ تا. تعرجو من ورگرزی والروح و جبریل علیہ السلام دغی اللہ تعالیٰ تا پدیا سے ورس کی چھ مقدار دغی 50,000 کالا دا. دا اسفل السافلین نا تان عرش معلا پورے سدرت المنتہا پورے 50,000 کالا مزل دے. لیکن ملائک و جبریل چی خیجی پیا ورس کی خیجی. دا 50,000 کالو مزل پیا ورس کی گئی. یا بل تفسیر دارے دا عذاب بواقع کی کہ دا اللہ دا طرفا دا بکل واقع کی دا پدان سے ورس کی چھ مقدار دائی 50,000 کالا دا. دے تعبیر سر فی یومن داو لگی دو من اللہ ذی المعارج سر. عبارت بدائشی من اللہ ذی المعارج فی یوم کان مقدارہ 50,000 سنہ. دا عذاب بواقع کی دا اللہ دا طرفنا جخاوند لویو دا عظمت دے.
دا بدا سی ورځي چې مقدار داغي 50,000 کالای تو قیامت ورځ 50,000 کال ده او دا تفسیر پدې کې راجح دی چې فی یوم دا بولګي من الله ذل معارج سره نو فصبر صبرا جمیلا ته صبر کوا صبر خسا دې کې تسلی ورکړي صبر خسته سدوي چې پای کې فریادونه نه پای کې شکوي غیر الله ته نه انهم يرونه بعيدا ونراه قريبا یقینا دی وینه دا قیامت لري او مونږ یې نږدې دې ځکه لري ویني چې دی عقیده نشته د قیامت په باره کې دوی د دې په باره کې ګمان کوي چې دا لري دی دا به واقع کېږي یوم تکون السماء کالمهل پاو چې شي به د اسمان په شان د تانبې ویلې کړې شوې دا حالات ذکر کړي وتکون الجبال کالعهن او شي به د غرونو په شان د وړې رنګینې رنگینه وړه سوره قاریه کې ورته منفوش وای ولا يسل حميم حميما تبوز منشي کوله یو دوست د بل دوست نه حمیم په اصل کې ګرم دوست وای یو دوست په د بل دوست نه تبوز نشي کوله دا څه حال وای يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه پدا سے حال کے جو خودل کی بعد یو بلتا یو بل بوینی خو سفیده با یو بلتا نشی ورکولے خوخ بگڑی مجرم انسان جی فدیه کی ورکی دا عذاب دا دغورد نخپل بچولران مجرم بدا خوخ گنی چی بچی دی واغستلی شی خو چیز دی عذاب نبچشم بنی ہی مراد زامن دی زکر زامن پا دنیا کی انسان تڑی زیاد خوخی گٹا وٹا کور تروڑی مشکلاتوں کے دپلار پا دفاع کے زامن الاڑی اوال تکی و دے خوخی چی دا زامن دی جہنم تا لڑشی ہو چی زبت شم و صاحبته و اخیه او خپلی بی بی لرا او خپلی رول لرا و فصیلته اللذی توی او خاندان دا چی دلب زیور کو دا مصیبت باقت گے دا خزینم دے تیر ناستے دا رور نم تیر ناستے دا خاندان دم تیر دے دالا سکے ومن فی الارض جمیعا ثم ینجی آغا سونگ چی پا دزمکہ کی دی دا ٹول او بیادے بچ گئی شی دا عذاب دلانا دا ٹول دنیا دی ہوئی فدیہ فدیہ شی و شدت اس نجات ملو شی اللہ ایک اللہ دا سی چری نشی کے دے پا آخرت کے فدیے مدیے دانے چلی انہا لذا یقنن دا جہنم داو گرم لمبی دی نزعتا لشوان راہ کن کی بئی ظاہری سرمن لرن دا سے لمبی بئی چی دا انسان ظاہری سرمن براکا گی نو تدو من ادبر و تولا آوازو نبکی اغا چاہتا چی شائی گرزول دا قرآن کریم داو مخی اڑولے دے ظاہرن جہنم با آواز کئی من حق چاہتا ادبر فی الدنیا عن طاعت اللہ دا اللہ دا تابدارین مخگر زولے وتولا عن الایمان او د ایمان نے تولی کړي وا جہنم به خبرې کوي
وجمع فاوا او جمع کړیو خپل مالونه نو به محفوظم ساتلیو وجمع الاموال مالونه جمع کړیو به محفوظ ساتلیو په بانکونو کې په یو ځای بل ځای کې ان الانسان خلق هلوعا اذا مسه الشر جزوعا واذا مسه الخير منوعا دا علل ذکر کوي چې دا ولي کول وجدا دا یقین انسان پیدا کړی شوی دی بے صبران د په مزاج کې صبر نشتا نو کله چې د تورسیږي معمولی تکلیف نو د فریادونه کوي او کله چې ورسیږي د خیر نو د منع کول کوي د تکلیف په وخت کې فریادونه شروع کی او چې خیر ورسی نو منع بیا منع کول کوي بیا بخل پای کی شروع کی نو ټول انسانان داسې نه نه الا المصلين مازوا د منګزارونه منګزار چې نای بداسې نه کوي دلته ذکر د منګزارو د مراد د دین مسلمانان دي موحدین دي توحید پرس خلق دي الذين هم على صلاتهم دائمون دا هغه کسان دي چې دی په خپل منځونو مشواله کوي دائمون پای باندې مشواله کوي مخکې سورہ مومنون کې بیان شوی قد افلح المؤمنون مومنان پورا کامیاب والذین فی اموالهم حق معلوم دا هغه کسان دي چې په مالونو کې حق معلوم دی د چا لپاره للسائل والمحروم د وختونکو لپاره او محروم لپاره محروم هغه چاته چې سوالونه نه کوي او سائل هغه چاته چې وخت کوي نو تاسو په مالونو کې د دوانو حق شته وختون کې لبه مورکه او محروم لبه مورکه قرطبی وایي چې مراد د دین صدقات دي زګه زکات چې ره باسم ورکه او پتا باندې لازم ده او زکات په باره کې ویلي چې حق معلوم د دې په باره کې ویلي چې سائل او محروم د پاره والذین یصدقون بیوم الدین دا هغه کسان دي چې دي تصدیق کوي د ورځې د قیامت د قیامت د ورځې تصدیق کوي انکار نه کوي والذین هم من عذاب ربهم مشفقون دا هغه کسان دي چې دي د عذاب در خپل نه یریږي ان عذاب ربهم غیر مامون یقینا عذاب در رب د دین یرکی دی شي غیر مامون من یرکی دی شي نو دې څخه د عذاب در رب نه یریږي والذین هم لفروجهم حافظون دا هغه کسان دي چې د خپل اندامونو مخصوص او حفاظت کوي بدکاری نه کوي الا على ازواجهم او ما ملكت ايمانهم فانهم غير ملومين ما سوا د خپل بیبيانو نه یا غچ مالکان دي خلاصونه دي یقینا دي پدې کې نه دي ملامتان دغه شریعت د ودونو د نکاحونو اجازه ورکړې ده پدې کې دي ملامت نه دي فمن ابتغى وراء ذلك چاچه ولټ ولا علاوه د دې لارې نه بللال د ودونو نه ما سوا په بل لار خپل خواهش پوره کوي نو فولائک هم العادون دا صفتونو علا دی پورا تجاوز گر دا اللہ پا حکمونو کے والذین هم لاماناتهم وعهدهم راعون دا ها کسان دی جدی دخپلو امانتونو دخپلو لوزون لحاظ گئی
والذین هم بشهاداتهم قائمون دا هغه کسان دي چې د خپلو گواهۍ لره قائمونګي والذین هم علی صلاتهم یحافظون دا هغه کسان دي چې د خپلو منځونو حفاظت کوي نو لائک فی جنات مکرمون دا صفتونو والا بی پا جنتونو کی او عزت بدی تا ورکڑی شوی دا یاغ نتیجہ دا چاکی چی دا ماقبل صفات پیدا شو دا منزونو احتمام دا صدقات و احتمام دا پاک دامنے صفات دا امانتونو دا لوزونو لحاظ دا گواہی لحاظ دیتا با اللہ جنتون ورکی دا سی جنتون وی مکرمون آچی دیتا با عزت ورکڑی شوی سورہ مومنون کم دا سی مضمونو آل تیویلیو چی اولائک هم الوارثون دا حقدار دی دا جنت آلتم لسدول صفات بیان کریو پاول دی صورت کے فما للذین کفروا قبلک مہدین زجر با بیان کی پو حالاتو د منکرینو سشوی دی پائی کسان جو کفری کردے دے سا طرف تمنڈی راوہنگی عن الیمین وعن الشمال عزین پدا سے آل کی جو خیال رکھتا ہوں گسا رکھتا ڈلی ڈلی ناستی آیت ماؤ کل امر منہم ان يدخل جنت نعیم آیت تم ساتھی ہر انسان دیونا چرے بداخل کرشی جنت نعمتونو تا عجیب کار دے وئی ستا طرف تمنڈی راوئی ددی دا خیال دارے چا ہر انسان با جنت تا داخل شی دا منڈی دا صدا پاروی نبی سلام چا مکل دا قرآنی کریم بیان کولو نو کافران با ددی طرف ترا منڈی والے دا صدا پارا لکھ تکذیبی دا دروغ جوڑو دا پارا دا استحزاو دا خندا دا پارا دا تعجب دا پارا دا ټول معنی قرطبی وی جنیز دی دی نو چا برامنڈے والی دا درو جوڑولو دا پارا پا نبی باندے چا برامنڈے والی چھ دا پسی ٹوکیو کی نو چا برامنڈے والی چھ تعجبو کی چھ دا عجیب قرآن وی گورا ستڑے کی گیم نو کلا انا خلقناہم مما یعلمون اچھر دا سننا یقیناً منگ پیدا کری دی دا سن چی پوئے دا سنم پیدا کری دی ممائی مہین سورہ مرسلات کی ہوئی دا بیکار و بونم پیدا کری دی دیکھ پل پیدائش پی جنی چی اللہ منگ دا سن پیدا کری ہو دا انسان حال بیانی چی دا انسان پیدائش شوے دے ممائی مہین دا گندہ بونا ولیکن تکبر گورا حسد گورا بغض گورا چی انسان کل دا خپل پیدائش بانے سوچو کی کنا نو خوراک ورکول بم دل خون نور کئی چی زو سونا بیکارا مخا سن پیدائی میں نو فلا اقسم برب المشارق والمغارب انا لقادرون دا سکار نہ دے پکار اللہ سوچ و فکر پکار دے زقسم کم پر رب دا مشرقونو او پر رب دا مغربونو چی یقینا من خامہا قدرت لرن کی والان نبدل خیرا منهم دا چی بدل کی راولو ورد دینا کدی دا سے پا گناہنوں کے مبتلا دی پا شرکیاتوں کے مبتلا دی پا حسدنوں بغضنوں کے مبتلا دی اللہ یہ دیبا ہلاک کو نور براولو اللہ تسگران دی یو زلزلہ براولی ٹول نظام با
درهم برهم کی خبره به ختم کی یو طوفان براولی دا کورونه باوار کی نور خلق به پیدا کی وما نحن بمسبوقین او نه یو مونږه کمزوري کړی شوی الله سره څوک مقابله کوي بیا او بیا الله فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون اپریدا دیلا جدی ورننوزی په باطلو کې ويلعبوا لوبیو کې د دنیا په زندګۍ کې تر دې چې دی ملاو شي د ورځې دی هغه سره چې دی سره وعده کېږي پرېږده الله وایي پخپلو باطلو کې پخپلو لوبو کې پریدا چې دا خلق مشغولي یا ورځ خو به د الله سره ملاقات وشي کنه فذرهم فی طغیانهم یعمهون سورہ بقرہ کې یوم یخرجون من الاجداث سراعا پاور چې دی بروزی د قبرونو په داسې حال کې چې منډې وهونکي وي دویم شپېلې چې کله واله شي انسانان به د قبرونو نه منډې وي کانهم الی نصب یوفزون گویا کې دی خپل بوتانو ته ازغلولې شو لکه دنیا کې چې دی مشرکینو حال تاسو کتلې وي خپل بوتانو طرف ته خپل معبودانو طرف ته به منډې والے نو دغه سی په آخرت کې به منډې وي اسرافیل علیہ السلام چې شپېلې وي نو منډې وي لکه دنیا کې ننم خلق د خپل قائد د خپل مشر د خپل پاټه د پاره منډې وي جنډې ورسره پسرونه ټوپه پسري بلکې د خپل مشر د پاره جنگونم گئی حتی کہ گاونڈی توب دوستانم پری گئی ولی زگر د مشر قائد د پارا لیکن د دین د پارا سوکم داسې نه کوي دغه حال به پاخرت کی نو خاشیتن ابصارهم ترهقهم ذلان پدا سے حال کی جن ذلیل وي د دې داستر گیاو پټي به دې لار ذلت سرګي بهم ذلیلای پټي به دې لار ذلت ظاهری ذلت به پدیخه نو ذالک اليوم الذي كانوا يوعدون دا ورځ هغه چې دې سره وعده کړی شو خبره ورکړې په لفظ د ماضی باندې لکه کوم وعده چې الله تعالی کړی دا یقیني ده ځکه تعبیر د ماضی سره کړي دا هغه ورځ چې دې سره دنیا کې وعده کړی شو نو باقی حساب کتاب الله تعالی ته دې سره کوي بیا او دنیا کې دې له مهلت ور کوي سبحانك اللهم